چې هغه خیمه بیا د لشکر په بله منطقه کې وه. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اوښې د ورکېدو خبر په لشکر کې نشر سو، دغه زید منافق چې د عماره رضی الله تعالی عنه په خیمه کې دی وویل، آیا محمد نه وایي چې زه نبی یم او د آسمان په خبر مو خبروي؟ مگر اوس دی نه دی خبر چې د ده اوښه چیرې ده. دا خو دلته د عماره رضی الله تعالی عنه په خیمه کې د منافق زید خبره وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې هلته لیرې په خپله خیمه کې ناست دی او عماره رضی الله تعالی عنه هم هلته ورسره و، وفرمایل یو سړی وایي چې مقصد یې دغه زید منافق و، ویل یو سړی وایي چې محمد وایي زه نبی یم او د آسمان په خبر مخبروي، مگر اوس نه دی خبر چې خپله اوښه یې چیرې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم وفرمایل، زه نه یم خبر مگر په هغه شیانو چې الله جل جلاله په خبر کړی یم، یعنی تر هغه زیات غیب نه دی را معلوم. نو الله جل جلاله خبر کړم چې زما اوښه په پلانې شیله کې او په پلانې ځای کې ده، قیزه یا تناو یې په یوه درخته پورې بند دی. نو هغې درختې بنده کړې ده، ولاړ سئ او رایې ولئ. نفر پسې بلاړه، واقعا هم اوښه په هغه ځای کې پر هغه قسم بنده وه او اوښه یې راوسته. د دغه واقعې تر لیدلو او اورېدلو وروسته عماره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خیمې څخه و خپلې خیمې ته راغلی او په خپله خیمه کې دغه بیان کوي چې والله اوس عجبه واقعه پېښه شوه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عجبه خبره وکړه. مقصد هغه قصه یې ټوله بیان کړه. د خیمې د خلقو څخه یو نفر چې په دغه خیمه کې موجود و و عماره رضی الله تعالی عنه ته وویل، دغه خبره ستا تر راتګ د مخه دغه زید وکړه. عماره رضی الله تعالی عنه پر زید مخ راواړوه او پر څټ یې په سکان وهي او ورته وایي، الله دې مړ که، ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې دغه خبرې کوې؟ تر هغو یې واهه چې خلقو ځینې خلاصاوه او بیا یې د خپلې خیمې څخه وشړي. مقصد دا چې غیب بیله الله جل جلاله و بل هیچا ته نه دي ور معلوم. لا يعلم الغيب الا الله. نو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم پنهار باور او اعتماد وکي چې و بنو حنیفته ولجي، مگر نهار مرتد سو او دغه فتنه انگیزه یا د فتنه دک کار وکي. نو ځکه علما کرام وای که یو څوک غواړي چې په یو چا پسې اقتدا وکي او د هغه متابعت وکي، نو د دا داسې چا متابعت کوي چې هغه پر اسلام وفات سوی وي او پر خیر یې خاتمه سوی وي. مگر ژوندی انسان د هغه د فتنې او خرابېدو ضمانت څوک نسی کولای. ته نه یې خبر چې څه وخت او کله څنګه او چیرې په فساد او فتنه اخته کیږي او د حق لارې څخه اوړي. لکه نن ورځ چې داسې ډېره پېښه ده. بېرته خپلې قصې ته راګرځو ورونو. مدینې منورې ته د مسلمانېدو دپاره په ډلو ډلو خلق او قبیلې راتلې. د هغه مهمو ډلو څخه یوه هم د طی د قبیلې ډله ده چې په حقیقت کې دا ډله نه وه، بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه سریه ولېږل چې د طی قبیله فتح کړي. عدي د حاتم طائی زوی د طی د قبیلې مشر او رئیس و. دا هغه حاتم الطائی دی چې په سخا سره مشهور و او تر اوسه پورې یې نوم یادیږي. عدي د دغه حاتم الطائی زوی او د طی د قبیلې رئیس دی. عدي ولیده چې اسلام ورځ په ورځ نشریږي، نو دی په بیره کې و او همیشه به احتیاط کاوه. د مدینې منورې او طی پر لار هلته یوه سومیعه وه چې په دغه سومیعه کې د نصاراو ځینې راهبان اوسېده. نو عدي د دغه سومیعې و یوه راهب ته ویلي وه، که دې هر وخت د مسلمانانو لشکر او بیرغان ولیده چې زموږ پر طرف رارهي دي، ما ته خبر راکړه، غواړي چې وتښتي. عدي د تیښتې او سفر دپاره بوده او د سفر ټول لوازم تیار او آماده کړي دي. د تیښتې دپاره پر دوو ګوتو ناست دی. کم وخت چې هغه راهب د مسلمانانو د سریې بیرغان او لشکر ولیده، نو یوه عدي ابن حاتم الطائی ته خبر ورکوي چې د مسلمانانو لشکر را رهي دي.
کستا د یو کار اراده وی هغه وکه. عدی ابن حاتم څه وکړه؟ فقط خپله ښځه او اولادونه یې ورسره رهي کړه او مالونه یې ورسره واخیسته، تی یې پرېښاوه او د شام پر طرف د شام و نصاراو ته وررهي سو. مسلمانان راغله، تی یې ونیوی، څوک چې تښتېدلی سوای هغه وتښتېده او هغه پاته نفر بنجان ونیول سوه. د بنجانو په جمله کې یوه هم د عدی ابن حاتم الطائی خور وه. بنجان مدینې منورې ته راوستل سوه او مسجد ته نږدې یې ځای ور جوړ کړ. بنجان یې په دغه ځای کې واچول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې به لمانځه ته تلی دغه بنجانو ته به ور وګرځېدی. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و بنجانو ته ورغلی، دغه بنجي ښځه د عدی خور ولاړه سوه. ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، زه فلانی د قوم د رئیس حاتم الطائی لور یم، پلار مې مړ سو او د کورنۍ مشر مې غائب دی، نو رحم را باندې وکه، اکرام او عزت مې وکه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، د کورنۍ مشر دې څوک و؟ ښځې ویل، ورور مې عدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، هغه د الله او رسول الله څخه تښتېدلی؟ دی د الله، رسول الله او اسلام څخه تښتې؟ نور نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ساکت سو او دې هم د ویلو دپاره نور څه نه درلوده، کښېنسته. دوهمه ورځ بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بنجانو ته ورغلی. ښځې بیا هغه خبره ورته وکړه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه جواب ورته وایه. دریمه ورځ چې بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورغلی، ښځه ناسته ده او نن څه نه وایي، ځکه د ویلو دپاره شی نه لري او امید یې هم نسته. ښځه وایي، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و شاته یو نفر ولاړ و چې هغه نفر علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه. نو ښځه وایي، هغه نفر اشاره راته وکړه چې ولاړه سه او خپل عرض دې ووایه. وایي، زه بیا ولاړه سوم او هغه خبره مې وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، ستا مشر عدی ابن حاتم الطائی دی، هغه چې د الله او رسول الله څخه تښتېدلی دی، مگر ته تا به ایله کو او که عدی راغلی د هغه به هم اکرام او عزت وکو. دا جمله یې د دې دپاره ورته وویل چې د عدی زړه و اسلام ته مایل سي. نو ښځه چې اوس خلاصه او ایله سوه ویې ویل، یا رسول الله، که څوک شام ته تله ما خبره که چې و خپل ورور ته ولاړه سم. په دغه وخت کې بیا یوه قافله شام ته رهي کېده او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ښځه د هغه قافلې سره ولېږل. څو شام ته ورسېده او هلته و خپل ورور عدی ابن حاتم ته ورغله. هغه د لرې وپېژنده چې دا مې خور ده او دې هم چې د لرې ولیدی پر نارې کړه، ظالمه، ځان او خپله کورنۍ دې وتښتول او خلاص دې کړه، زه ستا د کورنۍ څخه نه وم. څرنګه چې د دې خبرې پر ځای وې او هغه ملامت و، نو ویل، هر څه چې وایه هغه حق او رښتیا دی، غلطي زما ده، په خپله ګناه یې اقرار وکړئ. او دا عادت دی، که څوک خپله غلطي ومني هغه مقابل طرف نرمیږي، او که یو چا دلایل ویل بیا یې هم ځان نه ملامتاوه، مقابل طرف نور هم په قهر کیږي. کم وخت چې دې ولیده چې ورور یې پر خپله غلطیا قانع دی او اقرار کوي، دا هم نرمه سوه. نو ویل، یا عدی، د هغه چا د طرفه راغلی یم چې تر ټولو انسانانو ښه او بهتر دی. عدی وایي، زما خور د عقل او پوهې خاونده وه. ورونو، واقعا هم داسې ښځې سته چې د ښه فکر او پاخه عقل خاوندانې وي، او د عدی خور د هغه ښځو څخه وه چې عقل او تدبیر یې درلودی. نو عدی وایي، ما پوښتنه ځینې وکړه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې دې څه خیال او فکر دی. خور مې وویل، یا عدی، سړی د دوو حالو څخه خالی نه دی، یا به نبی وي یا پاچا. که نبی و، ملګرتیا یې ابدي شرف دی، تر دې به بل زیات شرف چیرې وي چې ته دې د یوه نبی د ملګرو څخه سې. او که پاچا وي، نو په والله د داسې چا د طرفه راغلی یم چې تر ټولو خلقو کریم او بهتر دی و هر چاته خیر رسیږي. عدی وایي، زه په شام کې تر هغه ډیر ناخوښه وم لکه څونه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه ناخوښه وم.
نوم یې د ځان سره